بسم الله الرحمن الرحیم رازو کنٹرول پنل تا تیر درس کې مونږه کیبورډ باندې خبرې کړې وې کیبورډ او میل باندې خبرې کړې وې داغه په تعقیب رازو نن انټرنیټ آپشن باندې خبرې کوو ورسره انډیکس آپشن دې مونږ سره نیټورک شیئرنګ سنټر دې پکې فون ان موډیم دې پاور آپشن دې دغه مسایل باندې نن ورځ خبرې کوو په انټرنیټ آپشن کې ډېرې خصي دي خو چې کوم موضوع تاسو سره ارتباط لري ستاسو په درد خوري هغه باندې خبرې کوو اول ګوره هم جنرل ټاپ دی او موږ هم دغه جنرل ټاپ په بعضې مسایلو باندې خبرې کوو دې کې ډېرې قصې دي خو ټول ستاسو سره ارتباط نه لري یعنې ستاسو هغه درس نه بعضې مسایل پورته دي لیکلي دي هوم پیج کله چې زه ګورئ که چیرې تاسو غواړئ انټرنیټي صفحې خلاصې کړي کمپیوټر کې دې لپاره دوه شرایط دي اول دار چې ستاسو کمپیوټر کې باید انټرنیټ وسی زه ګوګل خلاصومه اکبر سایټ کې یو وظیفه غواړم ولټوم ځان ته باید اول تاسو سره انټرنیټ وسی دویم تاسو سره انټرنیټ ایکسپلوری یعنی انټرنیټ ایکسپلور دا یو پروګرام دی چې د په واسطه باندې مونږ کولی شو د انټرنیټ دنیا ته داخل شو او هغه وګورو صحیح ده نو دې کې ډېر زیات سافټویر دی مثلا ګوګل کروم شته موږ د په حیث د انټرنیټ ایکسپلورر دا استعمالو موزیلا فایرفاکس شته پکې صحیح ده او په همدې شکل نور سافټویر هم شته خو د مایکروسافټ کمپنۍ چې دی د مایکروسافټ کمپنۍ چې جوړ کړ هغه ته انټرنیټ ایکسپلورر وایي انټرنیټ ایکسپلورر دا یو سافټویر دی ستاسو په کمپیوټر کې دا انسټال کله چې ونډوز انسټالوي دا خپله راځي ورسره د دې په واسطه باندې موږ کولی شو مختلف ویب سایټونه خلاص کو ایمیل ولیکو ایمیل ریسیو کو چاته جواب ورکو اسناد ولیکو نو ګورې زه چې کله دغه خلاصوم دا چې زه کله خلاصوم اټومیټیکلی ماته چی خلاصیږي دلته ګوګل خلاصیږي ګوګل ولې خلاصیږي څه دپاره ګوګل خلاص ځکه دلته ما ورته ویلي دي چې وروره هوم پیج چې کله زه همیشه دغه انټرنیټ ایکسپلورر خلاصوم ته ماته څه کوې هوم پیج کې اصلي اوله صفحه کې ګوګل راوړی راته دا اډرس راوړي زه کولی شم دا بدل کړم لازم ته لیکم چې شي لیکم www.gmail.com gmail.com دا یو بل ویب سایټ دی د ایمیل کمیونیکیشن لپاره استعمالېږي جیمیل مو لیکو اوکې کلک کوم لاړم دا د انټرنیټ صفحه مې څه کړه بند مې کړه انټرنیټ ایکسپلورر مې بند کړه بیا راغلم دلته سرچ کې مو لیکو انټرنیټ ایکسپلورر اوس چې ګورې زه کله په دې باندې کلک کوم اوس ماته څه شی خلاصیږي جیمیل خلاصیږي دا په دې خاطر باندې چې ستاسو د وخت زیات څخه جلوګیري وشي کوم شی چې تاسو ورسره ارتباط لرئ کار لرئ هماغه ورته مخکې د مخکې نه ولیکه چې وروره زه کله دا صفحه خلاصوم د انټرنیټ ماته به دغه شی راوړي بل شی برته نه راوړي نو تاسو ته ډایرکټ هماغه موضوع خلاصیږي بس نو په دې خاطر دا هوم پیج درس په تاسو دلته لیکې دیږي شکل راغله انټرنیټ آپشن ته دیږي کې بلګه هغه چې هر شی مثلا زه زیات ازادي رادیو ګورم د ازادي رادیو تاسو په دې کې هغه واچوي ډرس واچوي آشنا رادیو ګوري مثلا ملي تلویزیون ګوري سفلري انټرنیټي سفلري هغه په کې ولي کې تاسو کله دا صفحه خلاصوي ولا ما تاسو خلاصي زیات تاسو سره کار چی سره هغه خلاص او کته وای چې نه یوز ډیفالت کمپنۍ خوتنه کوم آپشن انتخاب شو هغه ما ته راوړه د کمپنۍ خوتنه د مایکروسافټ ویب سایټ لیکل شوی دا اوس ګوري مایکروسافټ ویب سایټ دی ځکه دا سافټویر د مایکروسافټ کمپنۍ دی ودنه بعد چې ځکه اپلای باندې کلک کوم اوکې مایکروسافټ یو انټرنیشنل کمپنۍ ده چې په امریکا کې موقعیت لري رئیس یې بیل ګیټ دی نو اوس نه پیږم کوم بدل شوی مخکې بیل ګیټ نو ته چې اوس وایې چې زه انټرنیټ صفحه خلاصوم نو اوس پتا ته مایکروسافټ ویب سایټ راځي هغه کې مختلف د دنیا اعلانات دي دا اوس ګوره مایکروسافټ راغی ویني مایکروسافټ سایټ راغی بره وګوره هغه درس پارک تلته راغلی دی نو دا دې لپاره موږ استعمالو چې تاسو هغه خپل د طبیعت ویب سایټ ولیکي پکې زه بیا راځم لیکم ته ګوګل بهترین ویب سایټ دی زیاته سرکار مې د ګوګل سره همدا ماته په کار دی دا راوړه بلې لیکلي دي ډیلیټ براوزنګ هیسټري آن اگزټ ګورې نن سبا خو داسې یو سیستم وتلی دی چې تاسو کم کار کوئ د کمپیوټر نه استفاده کوئ کاغه انټرنیټي صفات اوسي کاغه تاسو فایل نه اوسي ټول کمپیوټر کې ذخیره کیږي او د دې یو معلومات چې د مایکروسافټ کمپنۍ ته ځي صحیح ده
حتی تر دې پورې چې کله تاسو خپل واتس اپ انسټالوي یا دغه سافټ انټرنیټ سره تاسو معلومه خپل موبایل کنیکټ کوئ، تاسو ټول ډیټا ته کم کمپنی چې دا موبایل جوړ کړی لاسرسی ورته پیدا کوي. صحیح ده، که واتس اپ انسټالوئ که فیسبوک انسټالوئ، تاسو نالته یو آپشن غواړي الاؤ گیلری ته الاؤ کا دا. مثلا که چیرې تاسو دا گیلری ته الاؤ نه کوئ، تاسو عکس واتس اپ د طریق نه لیږلی نشي. که چیرې تاسو وایئ چې ویډیو ته زه دا نه الاؤڈ کوم، بیا تاسو ویډیو نشي لیږلی. په همدې شکل که وایئ چې زه مایک اجازه نه ورکوم، تاسو بیا په مایک استعمالولی نشي په خپل موبایل کې. نو په دې خاطر ډیر متوجه اوسئ چې کم سافټویر په موبایل کې استعمالوئ، داسې شخصي او مهم شیان په موبایل کې وانهچوئ، ځکه هغوی ته لاسرسی لري. هغوی دا اوس د کمپیوټر کې ایمیل استعمالوم، زما د کمپیوټر ته ټول مایکروسافټ کمپنۍ لاسرسی لري. حتی په دې کولی شي فایلونه کاپی کړي، ترینه ما چا سره خبرې کړي چې کړي ټول معلومات پیدا کړي. نو انټرنیټ کې چې کله تاسو چې سرچ کوئ، زه راغلم انټرنیټ ایکسپلورر مې خلاص کړئ، انټرنیټ ایکسپلورر دا مې خلاص کړ. دلته ګوګل راغی، ګوګل کې زه راغلم، ما سرچ وکړ، چې سرچ مې ولیکو، ما ورته وویل چې یار داسې چل وکړه، ما ته آزادي راډیو راوړه، آزادي راډیو پښتو دا ما ته راوړه، انټر باندې مې کلیک وکړو، دا ګوره آزادي راډیو راوته راوستل، په دې مې کلیک وکړو، داس انټرنیټي صفحه دا ما ته خلاصه شوه، په دې کې خبرونه دي. اوس زه لاړم یو میاشت دوه میاشت دا کمپیوټر مې استعمال کړی، یا دو درې ورځې بل څوک راځي دا کمپیوټر اخلي استعمالوي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې بل کس چې دا کمپیوټر راځي استعمالوي، په دې پوه نه شي چې تاسو چی کتلی دي، کم انټرنیټي صفحه هم خلاصه کړې ده، چا ته کم ایمیل نه استفاده کړې. صحیح ده، ګوره که چیرې تاسو څوک غواړي چې دا معلوم کړي چې ما څه شی کړی، دا مې بند کړه، زه لاړم. که نه اوس چې کله زه راځم دلته راځم، انټرنیټ ایکسپلورر خلاصومه، ګوره دا خلاص شو، دا خو ګوګل خلاصیږي. خو که چیرې زه وغواړم چې معلوم کړم ما چی شی کتلی، مخکې چا چی شی کتلی دي، کنټرول ایچ باندې به کلک کوئ، کنټرول ایچ هیسټری درته راوړي، هیسټری پخوانی ریکارډ، په دې چې کلک وکړئ ګوره تل کلي ټوډے ټوډے باندې کلک وکړه، ما ته وایي تا ګوګل سرچ کړی دی دلته مخکې دی کې خی که نه خیره، تا ګوګل هم سرچ کړی وین. صحیح ده، دا ګوګل هم سرچ کړی دی، خو دلته یو آپشن دی، ګوره دیزي کې یو آپشن لیکل شوی دی، که چیرې تاسو په دې باندې کلک کړئ، ډیلیټ براوزنګ هیسټری آن ایگزیټ. نو که چیرې تاسو په دې کلک کړئ چې کله تاسو هر شی دی کې وګورئ، مثلا زه راغلم او ملک آزادي راډیو مې چک کړه، پکې آزادي راډیو دا مې یو چک کړه، صحیح شوه، آزادي راډیو راډیو مې ته ولیکله، دا دا راغله، دا مې خلاصه کړه. صحیح ده، ګورئ دا خلاصه شوه. په همدې شکل بله صفحه مې واخیسته، دلته بله صفحه کې مې بیا ګوګل ولیکو، یو دقیقه، دا آزادي راډیو شوه، او راغلم دلته بیرته مې ګوګل خلاص کړو، مثلا راځم لیکم چې ملي تلویزیون ملي تلویزیون دی که نه، ملي تلویزیون دا مې کلیک وکړو، په دې باندې دا د ملي تلویزیون راغی، دا مې واخیست، سرچ مې کړو، صحیح شوه، دا ګور دا مې واخیست، دا هغه د صفحه ده، فیسبوک صفحه ده. اوس که څوک وغواړي چې معلوم کې ما چی کتلی، کنټرول ایچ باندې کلیک کوي، دلته ټول ښیي، ګوره ملي تلویزیون مې چک کړی دی، آزادي راډیو مې چک کړی دی، دا مې چک کړی، ګوګل مې چک کړی، فیسبوک مې چک کړی دی. خو که چیرې زه دا بند کړم، بیا دلته راځم، بیرته دا راغلم، هغه مې خلاص کړ، څه ورته وایي، انټرنیټ ایکسپلورر مې خلاص کړ، اوس کنټرول ایچ باندې کلیک وکړم، هغه شیان ټول خپل ختمیږي. شته پکې چې ما چی چک کړی دی؟ نشته. دا ګوګل خو ځکه راوړي چې دا اوس ګوګل ما راوستل، دلته وینې دا ولې؟ دا ځکه چې تاسو دلته آپشن کې ورته ویلي دي ډیلیټ براوزنګ هیسټری آن ایگزیټ. خو که چیرې دا کلیک نه وو، له یادم ووتو، صحیح شوه. مثال په طور باندې دلته راغلم، ما یو شی چک کړ، بیا مې ولیکو چې مثلا آزادي راډیو مې ته ولیکو، دا مې ولیکو، دا مې چک کړه، دا خو اوس دلته شته که نه؟ اوس ګوره هلته ما ته خیچ آزادي راډیو ته چک کړی. اوس که چیرې دنه بعد زه لاړ شم، دا بنده کړمه، او بیا راځم هماغه انټرنیټي صفحه خلاصوم، ما ته خی کنټرول ایچ باندې چې زه کلیک وکړم، ما ته خی چې ما چی چک کړی دي، ګوره آزادي راډیو ته چک کړی ده. په داسې حالات کې که غواړي چې دا ټول ختم کړي، بیا به راشي چیرته انټرنیټ آپشن ته، به راشي دلته چې راغلی، هلته ګوري لیکلي ډیلیټ، ډیلیټ باندې چې د کلیک وکړو، تا چی ډاونلوډ کړی دي، چی شی دې کتلی دي، پاسورډ کسې شوی، اوسې ټول شیان څه کوي، ډیلیټ باندې کلیک، اپلای کلیک، هغه به ټول څه شي ختم به شي، داس ګوره ډیلیټ کوي. پلیز ویټ، لږ صبر وکړو چې دا شیان موږ ډیلیټ کړو. یو شي ته متوجه اوسه چې ستاسو کمپیوټر کې ډیلیټ کیږي، مایکروسافټ کمپنۍ سره هغې ټول معلومات شته، ستا د کمپیوټر په نامه باندې. هر یو کمپیوټر ځانته یو خاص نمبر لري چې هغه ته ماک اډرس وایي، په هماغه اډرس باندې ټول معلومات هلته جمع کیږي. لکه دا ټلیفون وګورئ، داسې ماک اډرس لري، کمپیوټر ماک اډرس لري.
نو ټول معلومات هغې سره جمع کیږي، هغوی که هغه خپله وغواړي هغه جدا ډیلیټ کولی شي، خو مقصد دوی معلومولی هم شي چې لس کاله مخکې مونږ چیشی کتلی دي. هغوی سره سرور کې ټول معلومات سر کیږي، دا خو صرف زمونږ کمپیوټر کې ډیلیټ کیږي. نو دا دې دپاره استعمالیږي. نور ډېرې خبرې دي پکې، خو هغه ستاسو د هغه درس د لیول نه پورته دي. دونه تاسو یاد کړئ که چیرې تاسو هوم پیج بدلوئ، هسټري ډیلیټ کوئ، بس دغه تاسو ته کفایت کوي. د دې نه علاوه مونږ نور صفحې هم استعمالوو. دا خو د مایکروسافټ کمپنۍ سایټ و. د چاو؟ د مایکروسافټ کمپنۍ سایټ و. نور سافټویر هم شته، مثلا موزیلا فایرفاکس، دا وګورئ دا سافټویر مو سره شته. دا مونږ د دې دپاره استعمالوو چې انټرنیټي صفحه د انټرنیټي صفحو کتلو لپاره. مثلا زه ته ماته ګوګل خلاص کړه، انټر مې کړه، ګوګل ماته څه کیږي؟ خلاصیږي. دا وګوره، خلاص شو اوس ماته، صحیح ده. په همدې شکل باندې ګوګل کروم هم شته. ګوګل کروم، زه ګوګل کروم خپله زیات استعمالوم. دا هم دوی دپاره استعمالی که چیرې انټرنیټي صفحې خلاصه کړې، فیسبوک، ګوګل، جیمیل، هاټ میل، یا هوی، هر څه چې خلاصوي. دې کې بیا ډېرې قصې دي، بعضې نور قصې بیا هغه انشاءالله آخري درسونو ته چې ورسېدلو، آخري ورځ ته بعضې تخنیکونه دي چې تاسو باید کمې انټرنیټي صفحې څخه استفاده وکړئ. کم یو چې دی مسؤونه ده، کم یو مسؤونه نه ده، که نه کم یو امنیت قوي دی، د کم یو امنیت قوي نه دی، هغه په باره کې بیا وروسته خبرې کوو. ډېر تخنیکي مسایل دي پکې. ښه، د نه وروسته بله موضوع چې مونږ سره ده، هغه لیکلي انډیکسنګ آپشن. دا هم ډېر یو مهم آپشن دی. انډیکسنګ آپشن څه کار کوي؟ ګورئ، تاسو زیاتره اتمن کمپیوټر لري یا په موبایل کې به بعضې کتابونه کتلي. مونږ یو شی لرو په کتاب کې په نوم د فهرست منابع. فهرست خو به هم لیدلی که نه؟ فهرست څه کار کوي؟ انډیکسنګ کوي مونږ ته. مونږ ته وایي چې وروره فلانی عنوان په کومه صفحه کې دی. یو کتاب درې زره ورقې دي پکې. زه چې اوس یو عنوان پیدا کوم، داسې یو ورقه باندې ډېر وخت نیسي، خو اسانه طریقه یې چې ده، زم فهرست هغه عنوان پیدا کوم، نمبر د صفحې ګورم، هلته سم یو دقیقه کې پیدا کولی شم. دلته مو څوک، دا ما سره یو فایل دی، دا یو فایل دی ما سره. دلته ګوره، ټیبل آف کنټینټ لیکلی، فهرست عناوین. ټیبل آف کنټینټ څه ته ویل کیږي؟ فهرست عناوین. ما ته وایي دغه فایل چې دوه ورقه دی، دې کې دغه عناوین دي. هسټری ده، ګول دی، اور مشن دی، اور ویژن دی. که چیرې ته غواړې زمونږ د سرویس خدماتو نه خبر شي چې مونږ کوم خدمات وړاندې کوو، نو ده هلته اومې صفحې ته د دې فایل لاړ شه. هلته زمونږ ټول معلومات د سرویس په باره کې. زه راځم اومې صفحې ته، ګورې پنځمه، شپږمه، اومه، دا ګوره سرویس، دغه خدمات مونږ لرو. دغه یو ثانیه، یو ثانیه خو نه شي، خو پنځه ثانیه کې مونږ پیدا کړو چې د دې کتاب په کومه صفحه کې کوم شی پروت دی. همدغه شکل باندې مونږ سره په کمپیوټر کې یو آپشن دی په نوم د انډیکسنګ آپشن. که چیرې ته غواړې چې کمپیوټر ستا یو فایل چې ته لټه زری پیدا کړي، نو ته یو مهرباني وکړه، کمپیوټر ته هغه ځای وښایه چې ستا فایلونه په کوم ځای کې پراته دي، مهم فایلونه. کمپیوټر څه کوي؟ هغه ټول فایلونه ځان سره سرچ کوي، نمونه یې خپل ځان سره سیف کوي. چې کله په هغه دقه باندې ثانیه باندې ته هغه نوم ولیکي، دروې ته پیدا کوي، دقه دې فایل واخله، ځکه هغه ځان سره یې ناوین اخیستي ټول. دغه ډي ډرایو کې چې دي، دغه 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 فایلونه ټول ځان سره سیف کوي، نو بیا په هماغه ثانیه کې ته پیدا کوي. د مثال په تور، زه راځم اول ګورم چې انډیکسنګ آپشن کې مونږ څه انتخاب کړی دي. صحیح ده، زه راځم دلته راغلم، انډیکسنګ آپشن ته راغلم. ګورئ، اوس فلم دیته سی ډرایو انتخاب شوی دی، ای ډرایو انتخاب شوی، سټارټ مینو انتخاب شوی ده، ویژو کنټینټ انتخاب شوی، انټرنیټ ایکسپلورر هیسټری انتخاب شوی ده. زه ورته وروره، ماته دونه ډېر شیان په کار نه دي. څومره چې ستا انډیکسنګ آپشن زیات اوسي، ستا کمپیوټر ضعیفه کیږي. ته چې یو چیز سرچ کوې، کمپیوټر ډېر سلو لګې، ځکه فایلونه ډېر دي. نو سل فایل ډېر دي که لس زره فایل ډېر دي؟ خو لس زره دي. نو لس زره کمپیوټر هم خو وخت نیسي، هغه ته ضرورت لري وخت. نو زه څه کوم؟ ورته وایم چې وروره، دونه ځایونه ماته نه دي په کار. زه څه کوم؟ موډیفای ته راغلم. ورته وایم چې داسې کار وکړه، زما اصلي فایلونه ټول په ډیسکټاپ کې پراته دي. زه چې چیر سرچ کوم، اول به ډیسکټاپ ته ځي، ډیسکټاپ به ګوري، ځکه زه ټول فایلونه هلته سیف کوم پکې. نو دلته به لږ زره صبر کوي، کمپیوټر لږ وخت غواړي تاسو نه، کمپیوټر مصروف کوي. ګوره، ما دغه ډرایوونه ورته انتخاب کړي، سی ډرایو، ای ډرایو، مخکې هلته ما ته ویلي دي ځي کې 9919 آیټمه انډیکس شوي دي، مونږ ځان سره سیف کړي دي. زه ورته وایم چې یاره دیسته کړه وروره، دغه ځای میسته کړه، دا ځای میسته کړه، دا ځای میسته کړه، دونه زیات په درد نه خوري. سی ډرایو کې هم ټول مه انتخابوه. سی ډرایو کې چی وکړه؟ یوزر ته لاړ شه. یوزر کې چی وکړه؟ یوزر کې زما خپل یوزر د سیف زاده په نامه باندې، پبلک یوزر هم لرې کړه، سیف زاده انتخاب کړه. سیف زاده کې چی وکړه؟ دونه ځایونه مه انتخابوه، صرف ډیسکټاپ ولټوه. زه ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې خپل فایل نصیف کوم، بل ځکې نه سیف کوم. نو ډېر کم ځای مې ورته ورکړه. ګوره، اوس 9900 فایل دي که نه، انډیکس کړي، ځان سره سیف کړي دي. اوکے باندې مې کلک وکړو. اوس کله اوکے باندې کلک وکړي، سر نه انډیکسنګ کوي، فایلونه ګوري چې ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې ما څومره فایلونه سیف کړي دي. هغه ځان سره لیست جوړوي. یو پیرا چې کله لیست جوړ کړو، ګوره اوس پورې
2000 ما ته وای چې انډیکسینګ کمپلیټ مونږ ټول فایل نه ځان سره انډیکس کړو او زمونږ پروسه پوره شوه اوسه پورې 2963 فایل په دغه ځای چې تا مونږ ته ښودلي پراته وو هغه مونږ ځان سره سیف کړو زه اوس څه کوم ګورې دا آپشن نه بندوم اوس څو فایله دي 2963 زه یو بل فایل جوړوم رایټ کلیک مې وکړه دلته راغلم نیو ته نوټ پاټ مې واغست نوټ پاټ کې مې ولیکو اسلام په نامه باندې یو فایل ما جوړ کړ او د دې په منځ کې ما ولیکو یو څه مې ولیکلو ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکو صحیح شوه دغه نه وروسته دا مې سیف کړو اوس ګوره مخکې څو فایل وو اوس به یو زیات شي شپږ شپېته شو څلور شپېته وو که نه شپږ شپېته یو بل جوړوم راغلم دلته مال یو بل فایل جوړوم پینډ فایل د ته نوم ورکوم چې هلته اووه شپېته شو وم کته څه کوي چې څومره فایلونه ته لیکې هغه ځان سره نومونه معلومات ځان سره سیف کوي بیا چې ته هغه سرچ کوې په هماغه ثانیه کې پیدا کوي ګوره ته دا مې بېرته ډیلیټ کړو ګوره ډیلیټ مې کوو دلته اوس وګوره دا مې دې ځینې ختم کړو رایټ کلیک ریسایکل بین مې ختم کړو اته شپېته شو شپږ شپېته وو که نه اووه شپېته اوس وو شپږ شپېته شو بېرته وګوره هلته کمې کوو ګوره اسلام په نامه دلته ما سره فایل شته که نه شته زه ځم ډی ډرایو کې دلته مې یو فایل جوړوم د اسلام په نامه باندې رایټ کلیک مې وکړو دلته راغلم ورډ فایل مې جوړ کړې د ایکسل فایل جوړوم د پین فایل مې جوړ کړو یا بل شي خو دغه فایل اخلم دغه دې ته نوم ورکوم اسلام دغه ته مې اسلام نوم ورکړې اسلام دوه فایل دي ام ډی ډرایو کې دي ما سره ای ډرایو کې دي ام ډیسکټاپ کې دي اوس ته وګوره اوس چې زه کله سرچ کوم راغلم دلته سرچ کوم ته ماته یو فایل د اسلام په نامه غره پیدا کړ سرچ باندې مې کلیک وکړ اسلام مې ورته ولیکو دراو ماته ته کوم ځای فایل راوړي ډیسکټاپ فایل ته راوست سو که دا کمپیوټر ځان سره انډیکس کړی ځان سره سیف کړی وو او ما ورته ویل چې زما فایلونه ټول په ډیسکټاپ کې پراته بل ځای کې به سرچ نه کوي خو که چیرې زه څه چل وکړم لاړ شم دلته بیرته راشم دی ځای کې نه دی موډیفای ته لاړ شم زه ورته یم چې ای ډرایو مو ګوره دا مو ګوره دا مو ګوره ټول وګوره اوس چې که اوکې باندې زه کلیګ وکړم اول خو دا فایلونه ځان سره سیف کړي ودرېږه ای ډرایو ته لاړو چې هغه ځای کې وګورم څومره فایلونه ټول ځان سره یوه ذخیره کړم معلومات واخلم ځان سره هغه نه بعد ماته به معلومات راکړي اوس پر 3000 فایله 3500 تقریبا دا انډیکس کوي ته به صبر کوي لږ سره 15000 شو او به 3500 شو په همدې شکل باندې ډېر زیات فایلونه دا څومره فایلونه چې هلته پراته دي دا ټول انډیکس کوي ځان سره دا اوس وګوره 3500 شو دی پیدا کړو ځان سره نمبر یې نوم معلومات ځان سره سیف کمپیوټر لکه داسې دی لکه یو ډیټابیس غوندې چې ته یو ډیټابیس کې اول معلومات واچې لس کاله بعد تمړه شو ته فلانی کس معلومات ماته راکړه هماغه ثانیه بنتا ته معلومات درکوي دغه نو څه وګورئ اوس هم لګیا دی فایلونه لټوي دې ته به لږ زر صبر کوو ښه ما د انډیکس آپشن آف پاس کړو ځکه مې پاس کړه چې فایلونه ډېر زیات وو او ډېر زیات وخت نیوله په دې خاطر چې د ویډیو سایز زیات نه شي نو هغه مې پاس کړه پاس په دې معنی چې بس نور سرچنګ مه کوه همدونه فایلونه چې ځان سره سیف کړي همدا کفایت کوي اوس تاسو وګورئ زه راځم سټارټ مینو ته هماغه اسلام فایل چې مخکې ډیسکټاپ کې ما چې به کله سرچ کوله یو فایل بیا درته راوستله که نه اوس چې کله زه دلته راشم دی ځي کې ورته زما کمپیوټر کې ما سره یو فایل دی د اسلام په نامه باندې هغه ماته سرچ کړه ما ته وایي اسلام په نامه باندې تا سره خو ډېر فایلونه دي یو اسلام په نامه باندې ټیکسټ فایل دی یو اسلامیک بیان په نامه باندې اسلامي بیانونو په نامه باندې بل چې دی کویک بک یو فولډر دغه کې اسلام نوم استعمال شوی دی بل اسلام په نامه باندې یو بل فولډر د اسلام سی وی د کم فایل ته په کار دی د څه وکړو کمپیوټر ټول هغه ځایونه چې ما ورته ښودلي هغه یې سرچ کړو دغه نومونه ځان سره سیف کړو چې په دغه اوس چې په هماغه نوم باندې زه سرچ کوم هغه ټول ځایونه سرچ کوي چې په دې نوم کم فایل شته که نه شته نو دا د څه شي کمالو دا د انډیکسینګ کمالو چې ته یو ځای ورته انتخابې کمپیوټر هغه انډیکس کوي فایل نه ځان سره نومونه سیف کوي بیا ډېر زر سرچ کولی شي درته نو کوشش وکړئ چې همیشه تاسو کوم ځای ستاسو کاري ځای دی هغه ځای به څه کوي کمپیوټر ته په نښه کوي چې کله زه فایل زما کمپیوټر کې کېدای شي 15 ډرایو اوسي خو زه روزمره فایلونه په ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې سیف کوم 15 ډرایو کې زما کار نشته دی نو ته به څه چل کې هماغه ډیسکټاپ او ډاکومنټ به انډیکس کې انتخابوي او خدای چې کمپیوټر نه ضعیفه کیږي فشار په زیات ناراضي مخکې ما تاسو ته وویل کنه چې لس فایل زر سرچ کیږي که لس زر فایل زر سرچ کیږي لس فایل زر سرچ کیږي نو دا دې لپاره استعمالو مونږه د موډیفای نه خو ما تاسو ته وویل چې ځایونه انتخابولی شي تاسو چې کوم ځای باید انډیکس شي کوم ځای انډیکس نه شي کمپیوټر لږ زره مصروف شو ریکارډ یې وایي بیسې جوړوم هلته
اباز این خبری شوی هغه کټ کوم از نو دې ځینې مونږه ازایونه انتخابول شو چې کوم ځای زمونږ په کار دی کوم ځای زمونږ په کار نه دی ګورو اسما دا ځای انتخاب کړی ورته صحیح ده چې څومره چې ځای کم اوسي هموږ نه زر سرچ کوي کمپیوټر بل دغه نه لاندې دی خو ته اډوانس دی اډوانس ستاسو په درد نخری دی کې بعضې خبرې مونږ کړې وې انکرپټډ فایل هم غواړي تاسو ته دا انډیکس کې ځان سره وساتي که ونه ساتي په همدې شکل نور دي دا ستاسو انډیکس لوکیشن دا فایلونه چې مایکروسافټ کمپنۍ دغه ستاسو ونډوز چې دا انډیکس کوي دا چیرته انډیکس کیږي کوم ځای کې ذخیره کیږي ادرس چیرته دی سی ڈرائیو کې پروګرام کې ډیټا په نوم باندې مایکروسافټ په دې کې څه کیږي ذخیره انډیکس کیږي نو ځای ورته ورکوي نیو سلیکټ نیو باندې کلک وکړه ځای انتخاب هغه دلته راځي بل فایل ټایپ کې مونږ ویلو چې کله کمپیوټر انډیکسنګ کوي کوم فایل نه ځان سره انډیکس کی سټوري کې ذخیره کې نمونه ځان سره وساتي هغه به ته انتخاب ہے ګوره مثلا دا ویډیو فایل نه دی دا ویډیو فایل نه دی دا وینرار فایل نه دی ګوره تاسو ستاسو کمپیوټر کې څومره فایل نه دی دا ټول ایکسټینشن دلته پروت دی تنا نمونه واخلي ځان سره سیف کی وساتي کنه لیکلې مو ساتي دا غبل رس فولډر اپشن کې مونږ ولوست که تاسو په یادی چې کلم په دې باندې کلیک وکړو فایل کې دنه چې لیکلو هغه به لټول راته او په دې بل باندې به چې کلیک وکړو صرف نمونه به پراپرټیز به انډیکس کول راته نو کدا انتخاب کې کمپیوټر ډېر سرچ ځای ته کوي ځکه هغه ډیټا هم سرچ کوي د فایل کې چې لیکل دي هغه هم ګوري اما هغه نوم په لیکلو کې شته که نشته دی دا چې صرف پراپرټیز نوم دا شیان سرچ کوي دته نو کوشش وکړئ چې دا انتخاب کړو که چیرې تاسو ته داسې یو فایل پیدا نه شو او تاسو ته لیکل معلوم دي چې په دغه فایل کې ما داسې لیکل کړی بیا دا ورته انتخاب کې هغه هم دته سرچ کوي نو دا موږ سره چې شی د انډیکس آپشن دی ځینې تاسو انډیکس چیرې پاس کولی شئ چې کله سرچنګ کوي سرچ پاس کولی شئ راځو دغه نه وروسته بله موضوع چې موږ سره ده نیټورکینګ شیرنګ آپشن دی دا آپشن موږ اتی ریکارډ لوستی دی تاسو کړی شئ درسونو کې وګورئ دلته سیټنګ کې دا موږ لوستی وو زه راځم دا ونډوز درسونه تاسو ته خلاصومه چې تاسو ته معلوم شي که چیرې په کارو دا اوس وګورئ دلته موږ سره شته دی د نیټورک انټرنیټ آپشن شته که نشته دا او هغه هیڅ تفاوت نه لري ټول یو شی دي څنګه موږ کولی شو خپل کمپیوټر ته آی پی ورکو صحیح ده څنګه کولی شو خپل د کمپیوټر نه آی پی جوړ لرې کړو که نه دا ټول معلومات دي ذکر دي تاسو دا هغه ویډیو وګورئ دا مشکل به حل شي فون او موډیم چې دی دا دې دپاره استعمالېږي که چیرې پېښور کې چې وو موږ هلته چې ما درس ورکول یو کورس کې هلته ټیلیفون لاین وو د ټیلیفون لاین د طریق نه به موږ به انټرنیټ استعمالوله ټیلیفون لاین نه دی دلته هم شته دی د افغان ټیلیکام دی نه پوهېږم کوم کمپنۍ د لاین ته تیری هغه ټیلیفون لاین ته کولی شي انټرنیټ استعمال کړي که چیرې ستاسو د موډیم انټرنیټ که نه موډیم ولرئ او دغه نه تاسو انټرنیټ استعمالوئ به دا آپشن هغه دپاره دی دې نه وروسته موږ سره پاور آپشن دی پاور آپشن دې دپاره استعمالیږي که چیرې ته وغواړئ چې خپل کمپیوټر لیپټاپ کمپیوټر ډیسکټاپ نه لیپټاپ کمپیوټر دغه چارج دی دا په منظم شکل استعمال کی یعنی بې ځایه مصرف نشي دا دې لپاره استعمال پاور څه ډول کیږي برق ته ویل کیږي صحیح ده نو زه راځم دلته راغلم کنټرول پنل ته راغلم دې کې راځم پاور آپشن باندې کلک کوم پاور آپشن کې اول لیکلی دی چوز وات د پاور بٹن ڈو پاور بٹن کم بٹن تول کیږي دا بٹن وګوره دا لیپټاپ کې چې دا کمپیوټر چې ګول چلانوي او خاموشه کوي ځنه هیڅ وخت به کمپیوټر دې نه خاموشه کوي سٹارټ مینونه به خاموشه کوي خو کچيري بعضی وخت کې ضرورت کیږي سړی یو مشکل سره مخامخ شي مثلا کمپیوټر ډېر ضعیف شو سٹارټ مینو کار نه کوله بیا هغه حالت کې دې نه استفاده کوي اوس کمپیوټر ما نه پښتنه کوي چورو را ته چې په دې بٹن باندې کلک کې زه کم کار تر سره کم څه وکړم کمپیوټر دې ګول کما کمپیوټر دې سټینډ بای کما کمپیوټر د سلیپ کوم چی شی کوم یو خو چلانول دی هغه صحیح ده چې ګولی کمپیوټر په دې کلک چلانه کیږي چې کار کې کمپیوټر د روخانه په دې باندې تانه ګوتو لګیږي چې چی شی کوم ما ته هدایت راکا دلته بلاړ شي په دې چې کلک وکړو ګوره آپشن موږ ته راغلی دلته لیکلی وین آی پریس د پاور بٹن زه کمپیوټر ته وایم چې کله د پاور بٹن باندې زه کلک کوم ته باید چی شی وکې دوه حالت دی یو آن بیټری پلګ ان لیکلی آن بیټری په دې معنی چې که چیرې ستا کمپیوټر چارج کې نه اوسي چارج حالت کې نه اوسي چارج دې لګولی نه نو کم کار تر سره کوم چې کله دې بٹن باندې ته کلک کړې او چې کله چارج کې کم کار تر سره کوم زه ورته یم چې وروره کله چې زما بیټری په چارج حالت کې نه وه ام ته به هیڅ کار نه کوي او چې کله د چارج په حالت کې وه ام به ته هیڅ کار نه کوي ګورئ مخکې چې تاسو دا بٹن باندې کلک کوله څه کېدله کمپیوټر ګول کېدله که نه یا سلیپ کېدله اوس زه کلک کوم چې وشو هیڅ شی نه دی بٹن باندې ګور کمپیوټر ګول کیږي یا سلیپ کیږي اوس چې زه کلک کوم
هیڅ خبر نشته ځکه موږ ته هدایت وکړو چې وروره که چیرې مانه دا بټن غلط غلطي کې ولګېد ته به هیڅ کار نه ترسره کوې. بیرته راځم ورته یم نه داسې مه کوه څه چل وکړه. زه ورته یم چې داسې وکړه ټرن آف د ډسپلی. زه کله کله ضرورت کېږي بیرون ته ځمه نو زه وایم داسې نه شي چې زما د کمپیوټر دغه لپټاپ چارج زیات مصرف شي. زه په دې بټن باندې کلک کوم چې په دې مې کلک کړه فقط د کمپیوټر سکرین نه دی داغ خاموشه که پروګرامونه شیان به نه ګل کوي. ګوره په دې مې کلک وکړو زما څه شو خاموشه شو که نه شو خاموشه هیڅ کار نه کوي په دې خاطر چې برق مصرف نه شي. بیرته راغلې یا په هغه باندې کلک کړه سپیس باندې کلک کړه بیرته خپله راځي او بټنه کیبورډ کې ووهه خپل بسر کمپیوټر څه کیږي روښانه کیږي. نو دا آپشن موږ دې دپاره استعمالوو چې د برق د بې ځایه مصرف څخه جلوګیري وشي. ګوره بیا مې کلک ډسپلی بند شو لاړم بیرون د کار مې خلاص کړ. یو ساعت بعد راځي دو ساعت فرق نه کوي. بیرته چې راغلې بیا یو بټن ووهه کمپیوټر د ګل نه دی چالان نه دی. نو کېدای شي دغه شکل چې دی دا خبرې چې ما اوس وکړې دا تصویرې په ویډیو کې ریکارډ نه شي. نو کم کسان چې ویډیو ګوري یوټیوب طریق نه موږ دلته عملي کار وکړو کېدای شي تاسو ته ښکاره نه شي. تاسو خپل کمپیوټر کې دا کار وکړو انشاءالله عملي معلومیږي تاسو ته. بل دې نه وروسته بل آپشن دی ګورئ پاور آپشن ته چې راغلی بل یې لیکلی دی وین آی پریس د سلیپ بټن. ستاسو کمپیوټر کې یو بټن د سلیپ په نامه باندې خصوصا ډیسکټاپ کمپیوټر نه دی ایکسټرنل کیبورډ چې لري لکه ستاسو دفترونو کې چې کمپیوټر هغه کې سلیپ په نامه باندې یو بټن ده. ګورئ زه راځم دلته دا کیبورډ خلاصوم دې کې هم کېدای شي اوسي دې کې وګورئ ستاسو سلیپ په نامه باندې بټنه نشته د سلیپ په نامه باندې بټنه. زه څه کوم سټنډرډ کیبورډ تاسو ته ګوګل کې سرچ کوم. دلته راغلم ګوګل مې خلاص کړ ومې لیکو ګوګل ما ته خلاص کړه لیکم چې سټنډرډ ډیسکټاپ کیبورډ دا مې ورته ولیکو. دا اوس وګورئ دا کیبورډونه دي موږ سره د کمپیوټر دلته زه یو کیبورډ خلاصوم دا کیبورډ مې خلاص کړه دا کیبورډ مې خلاص کړه دا بیخي تصویر وړکی دی زه کوم دغه خلاصوم دې کې به انشاءالله چې زه وایم دا هم چې خلاص کړه تاسو لږ صبر وکړئ چې دا صحیح لوډ شي دا تصویر سایز یې بیخي وړکی دی نه معلومیږي موږ ته. یو بل به واخلو یو بل ځوان دغه به واخلو دې کې وګورئ دلته یو سلیپ په نامه باندې یو بټن ده. ښه دا کوالټي لږ زره ضعیفه ده زه به دغه واخلم چې دا څه رقم معلومیږي لږ صبر وکړئ انتظار ته وباسئ. رانغې که نه ښکار نه ښکاري پکې صحیح یو بل به واخلو ودرېږئ چې دا معلوم شي موږ ته دقیق دغه د دې کې شته. ښه دلته اوس وګورئ دا زه دغه عکس زه سیف کوم ځان سره رایټ کلیک مې کړو دا مې سیف کړو. چیرته سیف کوم ډیسکټاپ کې سیف کوم ورته دا مې سیف کړو. یو بل کیبورډ هم اخلم چې لیکل لږ زره زیات اوسي دې کې به م انشاءالله چې معلومیږي دا تصویر لږ زره لوډ شي چې دا زه ځان سره سیف کړم دغه دې کې به م معلومیږي انشاءالله. دا مې رایټ کلیک کړو دا مې سیف کړو سیف امیج مې ورته وویلې ډیسکټاپ مې انتخاب کړو دا مې سیف کړو. اوس راځم دغه تصویران ګورم تاسو وګورئ دې کې یو بټن ده کې سلیپ په نامه باندې انشاءالله چې دې کې به دا خو بیخي ضعیفه دی دا غلطه نه دی دې کې بټن ده سلیپ په نامه باندې چې هغه بټن تاسو کلیک کړئ چې شی وشي کمپیوټر تاسو نه پوښتنه کوي چې زه څه کم کار وکړم دلته صحیح نه ښکاري په دې کې ګوره دغلته بټن یې دغه ځي کې سلیپ په نامه باندې تاسو خپل کمپیوټر کې وګورئ ډیسکټاپ کمپیوټر کې شته ښه دا اوس صحیح نه معلومیږي. ګوره نم لاکې لیکلی کپس لاکې لیکلی سلیپ په نامه باندې یو بله بټن هم دلته وي چې په هغه باندې زه کلیک وکړم چې شی وشي ستا کمپیوټر تانه پوښتنه کوي. نو ته چې کله سلیپ بټن باندې کلیک کړې زه سلیپ وکړم کمپیوټر سلیپ شي. زه ورته یم چې نه وروره هیڅ شی مه کوې ډو نتنګ. بله خبره بله مهمه خبرداره چې بعضې وخت کې زه مثلا دا اوس کمپیوټر مې چالانه دی زه تا هلته کار کوم ریکارډ روان دی که نه عاجل ما ته زنګ راغی چې وروره زر ځان کوټه سنګي ته ورسوه. اوس دلته دا ریکارډ که زه کلوز کوم دا سیف کوم دا خو ډیر وخت نیسي یعنی کم از کم لس دقیقې وخت نور زما ضایع کیږي او که کمپیوټر داسې بند کړم دا خو هر څه ختمیږي شډاون کیږي. نو زه راځم څه کوم کمپیوټر ته هدایت ورکوم وروره چې کله ما کمپیوټر بندوله داسې ته به نه ګل کیږي
تبه چالانه زما کارونه کچری م فلش کمپیوټر کې وصل کړي هر شی چی هغه پروسه باندې سٹاپ کړي هغه رواني يم دسه کاپی رواني یا ډیلیټ کی دا د کم جن کیږي رابشي کنټرول پنل تا دلته وسو ګوري موږ سره پاور اپشن دی پاور اپشن کلیک کړي چوز وات د پاور بٹن ډو وین آی کلوز د لیټ لیټ دغه تول کی دا چې زبن کم چی شی وکم لیکلی سلیپ نن نن پام کو چې سلیپونه کی ڈو نتنګ ڈو نتنګ سیو میں کلک اس گور ما تاجل کار پیدا شروع رز لاڑ خدا پاوان وہ حالات کی دا بندی کی سلیپ کی گورا ہاں ائی تا دست کھا دی بن شو دے نہ دے بن شو گورا سکرین بند کرتا ہے چیز لیپ ٹاپ کلاس مرس خلاص تھی اس مشکل نشتا دے نورمال روان دی نو دا ډیر مهم اپشن دی ته متوجه اوسې عاجل وخت کې بتا دین استفاده کوي نو دا موږ سره دا اپشن دی زیاتره کسان ابل ورځ ماته چا میسج کړو واتس اپ کې استاد وای دغه ونډوز لس کې سٹارټ مینو کې دلته هغه نشته موږ سره پاور ته چیز راشه ما موږ سره سلیپ شته خو هایبرنیټ نشته دی هایبرنیټ اپشن څنګه فعال کو ونډوز لس کې هایبرنیټ شته خو د قزینه فعال کیږي دلته وګور تاسو راځي دا ګوره هایبرنیټ اپشن شته دلته دا څنګه دا اوس غیر فعال څنګه فعال کوم په دقه باندې کلیک وکړه پرې چیرې کلیک دا فعال کیږي کچیر د پدې کلیک کړی ستا کمپیوټر زر چلانیږي که سلیپ باندې کلیک کړی هایبرنیټ باندې کلیک کړی لاک باندې کلیک کړی سیف کړئ دلته راشه ګور دا اپشن دلته راځي دیز ته راځم زه اوبخې سټنګ ته لاړم دلته راغلم دیز کې ګورې دیز کې سلیپ راغی کرا نه غی هایبرنیټ راغی کرا نه غی لاک آپشن دلته وګور دیز کې راځي کې نه راځي موږ سره لاک آپشن راغلی کنه نه راغلی خو که چیرې تاسو دلته راشئ بیرته دې آپشن ته راشئ او دینم کلیک لري که ګور اول په دې کلیک وکړئ چې دا فعال شي دینم کلیک لري که دا مو کلیک لري که دا مو کلیک لري که سیو باندې کلیک وکړئ راځي تاسو دیز کې وګورئ تاسو سره سلیپ بٹن شته هایبرنیټ ختم شو هایبرنیټ څه کار کوي کېدای شي تاسو ته سوال پیدا شي هایبرنیټ ډېر یو مهم آپشن دی دغه خواله چیرې زه راځم اول دا ورته ویل چې دا هایبرنیټ ماته فعال کړه دا ډېر مهم دی ماته په کاري کې زیاتره وخت ګورئ دا پروګرام مې خلاص کړی ریکارډ مې خلاص کړی ریکارډ پر صورت باندې دلته مې بل پروګرام خلاص کړی دی او په همدې شکل مطالعه مې شروع کړی دی نور پروګرامونه مې لیکل مې سهار نه شروع کړی لس صفو ته رسېدلم دام داسې د جریان لري عاجل کار ماته پیدا کی که چیرې زه اوس دا کمپیوټر بندوم شډاون کوم او فایل نصیف کوم ډېر وخت نیسي زه څه کوم راځم کمپیوټر ته کمپیوټر ته ورته یم چې وروره زما کمپیوټر څه کا هایبرنیټ کا هایبرنیټ څه کار کوي دا کوم ځکه چې ستا کار دا اوس جریان لري په دغه حالت کې ستا کمپیوټر ټول ګل کیږي کمپیوټر د مکمل شډاون کیږي یو پروګرام نه بندیږي ستا که چیرې یو پروګرام د سیف کړی نه یې که خلاص کړی دی هر شی چې جریان لري هماغه حالت کې چې کمپیوټر بیرته لس ورځې بعد هم چلانه کې هماغه ځینې چې شروع کړی بیرته شروع کیږي فایلونه هر څه ستا په خپل ځبان پراته هیڅ شی نه خرابیږي نو په دې خاطر دا کمانډ ډېر زیات مهم دی یا ګوري چې مثلا ستا کمپیوټر کې چارج یو فیصد پاتې دار څه ختمیږي زر کمپیوټر د هایبرنیټ کا هایبرنیټ چې دغه یو ځای پیدا کړه کمپیوټر چارج څه کېده چارج څه وخت بیرته چلان کا هماغه ځکه چې کار بند شوی بیرته شروع کیږي نو په دې خاطر هایبرنیټ آپشن دغه ځینې نه دلته دلته بچی راشي دی ځمن بکلګو کې کور هایبرنیټ دلته راغلی هایبرنیټ په دې کلیک کا نه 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 نو کمپیوټر د ګول کولای شي دی ځنه ګور چلته راشي شارټ کټ کې دسم کولای شي الټ ایف 4 کلیک کې دلته ګور راغی دی ځکه څوک هایبرنیټ انتخاب کوي دسم کولای شي خو هغه اسان طریقه هغه طریقه ده بل سو نور خبرې کو بس بیا لاړ شي آپشن کې موږ سره بل شي لیکلی دی هماغه آپشن ګوره چې موږ هلته ویلې چوز وټ د وټ کلوزنګ د لیټ ډو کله چې سکرین بند کوم څه کار وشي ګوره هغه آپشن جدا جدا اوس راوړي موږ ته هماغه پخوانۍ خبره دی کې بل شی نشته دا اوس وایو کریټ ا پاور پلان دې نه لاندې بل لیکلي چوز وین ټو ټرن آن د ډسپلی څومره وخت بعد غواړي ستا د کمپیوټر ډسپلی بند شي ګوره لیکلي دی ټرن آف د ډسپلی کله چې ستا کمپیوټر په چارج کې نه وي او چې کله په چارج کې نو چې کله زما کمپیوټر لس د خود لپاره یا شل د خود لپاره ما استعمال نه کته بچ شي کې ډسپلی به بندې ان په دې خاطر چې چارج مصرف نشي لس د خود لپاره چې ما کار نه کته پوه شي زه کمپیوټر ته ضرورت نه لرم بیکار د کمپیوټر دا سکرین به خپل بند شي خپل پسر بنديږي دا برق لپاره چې برق مصرف نشي او د دې به خرابې شي دا زیاتره وخت تاسو یو ویډیو ګوري درس دی یو سات درس دی کچیر تاسو دا 15 منټه غستې لس منټه ما غستې کنه نو ته چې یو ویډیو د پلی کړی دا هغه نیم ساعت یو ساعت نو دا نیم ساعت کې دا 15 دفعې دا ډسپلی بندیږي بیا مجبور موز وسو خو ځه چې هغه روښانه شي هلکه موز خو ځه بند شو کمپیوټر نو خرابې دا نو دلته کم از کم څه چلو کې یو ساعت ته وخت ورکې یا نیم ساعت ته وخت ورکې
یو ساعت ته وخت ورکړه چې یو ساعت پر ما کمپیوټر استعمال نه کړه ته پوه شي چې څه ضرورت نه لرم کمپیوټر ته ډسپلی دې بند شي چارج مصرف نه شي. او په همدې شکل بل آپشن چې دې لیکلی دی پټ د کمپیوټر سلیپ سلیپ چې دی بیخي کم چارج مصرفوي. کوی چې یو ساعت پورې ما یو ساعتو دوه ساعت پورې مې کمپیوټر استعمال نه کړو زه څه کوم زما د کمپیوټر څکه سلیپ کړه. کله کله شپې خو ته نه برق نه وي زما یو کمپیوټر دی هغه څلور څلور نیم ساعته چار ساعتي همداسې کمپیوټر دی لپټاپ موبایل کې مې چارج نه وي موبایل زه چارج تکدمه او دلته راځم څه کوم دا آپشن ورته انتخابوم ورته دوه ساعته بعد کمپیوټر سلیپ کړه. زه پوهېږم چې دوه ساعته کې زما موبایل ښه چارج اخلي فول هغه نه بعد په دې خاطر چې کمپیوټر چارج مصرف نه شي خپل پسر سلیپ شي دا ټایم ورته ورکوم نو دوه ساعته کې موبایل هم چارج کیږي زما د شپې خو دنه برق نه وي او دوه ساعته بعد کمپیوټر هم خپل پسر باندې سلیپ کیږي نه کمپیوټر مثلا چارج بې ځایه مصرفیږي نه کمبل شي. نو داسې حالاتو کې تاسو دنه استفاده کوئ دا هغه عملي مثال دی چې ما تاسو ته ویلې. او څومره وخت بعد کمپیوټر سلیپ شي ګوره دا آپشن جدا جدا دلته یو ځای دی دلته جدا جدا راوړي دي. که چیرې ته وایې چې دغه آپشن زما خوښې نه شوې دغه آپشن زه ځان ته یو پاور پلان جوړوم د برق د مصرف لپاره یو پلان جوړوم چې زما کمپیوټر څومره وخت بعد بند شي دلته راځه نومر ته ورکړه. زه ورته وایم چې سب نومر ته ورکړې مای پلان داسې یو نومر ته ورکړه زما پلان څه شی دی دا مې ورته ورکړو د هغه نه وروسته ګوره دا جوړډ پلان نه دی دام دی دام دی دام دی ته کوم آپشن انتخاب ورته دا انتخابوم نیکسټ مې کلیک کړو خو څومره وخت بعد د کمپیوټر بند شي زه ورته وایم چې کله ما نیم ساعت دپاره کمپیوټر استعمال نه کړو کمپیوټر ډسپلی دې بنده شي او که یو ساعت دپاره کمپیوټر استعمال نه کړو بیا د خپل پسر باندې چی شي سلیپ شي زما کمپیوټر. کریډ باندې کلیک وګوره تازه نه یو پلان جوړ کړه د کمپیوټر دپاره د برق د مصرف دپاره. نو دا موږ سره د نن ورځې درس